أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من لرم كتاس وطول كتون كبارو جوليا خبايا وتجن فمزو كبارو نن منگر آغلي وجورو غلي كنال بارك تا او تاسو من سر وسي من بدل تا تخلقنا رنگ رنگ تبو سنكو او من سر وسي چرد پاکستان کو می ترانه چالی کرده ایران نواشونی کو پاکستان چا جوړ کړی گلکارانو پاکستان کی سو سو بیت درې سو بیت دې کې جوړې مونږ را ته وخت لګې ګېدا او پنجاب دې بل جوړ دې پر اول دې پاکستان له پاکستان نو مونږ یې خو دې دا پاک دې څه مطلب څه پاتې تو ته پوسه کوم درما راځي وکي پاکستان دا قومي ترانه چالي کړې دا اخیرا کی معذرت غواړو او الله پاک مهرباني وکړي.